تاسو د چورو له سنگي چلي بچي بس سم نه مونږ کوي نه روټه وینه سره مونږ سار سکول نه هرزو ما لا سولا کې قبل لا مرګري مې په ماته شي هو دا ما لا سولا ماتو او جی هم چې خاوني را نه مرورون بس یو د الله سره مې و ډیر مې بس دا خمر چودو چې بچو مرا ته راغو چې هر څه مې پړ ارمان ارمان پاتې شو ډیر سختی وکړه دا تصویر دی دا تصویر دی زه تاسو ته د خپل معاشرې د هرې مور د هرې خور د هر بچی ما سره پدین را کی هر سړی جفا کوي ما سره پدین را کی هر سړی جفا کوي یا ای زبیل نه یما یا خوم بیل بسم الله الرحمن الرحیم دا کور او دا غم نه ډک کور زمونږ دا مایکو کیمرا چې چرته دننه کیږي نو التم دغه کیسې کتاری وي دا کاکا خو د سیلینګ کار یې زده دی خو بدقسمتي دغه و چې اکسیډنټ وکړو او اوس ته کار لار یعنی لاسونه کار لاسی کار پرې خو ده کاکا سنگل لی جی بس اکسیډنټ نام کړو جی لاس هم مات شوی شپه وا ته میشتم نه په لغه لاس لاس تا چولو اوس مې لاس نو خلې بس ها بس کاروبار هم نشته ده ها بس هم داسې نه استیو بعد خزه مې پردي کارونه کوي ها او جی او د پردي کور کو سی وو جی بس ها او کم یو لاس مات شو دا لاس نه جی مات شوی دی زیګه دا موٹر سائیکل والی سر موٹر سائیکل والا مرگنے میں ماتو سمره وخت شو یرا شو غواته میشته ما شو جی بس پکور باندې مسکار روزګار هم نشته دی بس او کله له پس کلاړم شنو بس کولم نشو بس لاس نه کنده می بس او ډیر غیر مشکلات تر ته جی بس او جی ته چې کندم شو نو د کور کار روزګار څنګه چلی نو کار روزګار به جشته نه بعد اخر نه غریب ولاړ شو د پردی کور دی به کار روزګار وکي بس او بس راشه دلته کې بس جوړ به دغه شل پیرا پیدا او بعد هغه مې را کوم ورجلیږي بس جی او بس غریبین د جی بس نہ درا کم نہ لے گیا پہلا بس دے تر آتا ہوا ہے سنگا چل وی جون دے سنگا روان دے زیا اللہ دے رہا خریبی نہ دے رہا سخال لے ہم چھ خوانی رانا مر رون بس یو دا اللہ سرہ میں وا دیر میں بس دا خمر چو دو چھ بچو مراتا رہو چھ ہر سے میں پڑا ارمان ارمان پا دی جو دیر سختی وکنا تیری خواہش کی مار مینا دئی میں سما ڈیرا پر تر پاس رات ہوئی ہوئی لاجو کا تک بلّہ ہو کر بچی کم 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 گردم بیمار ہے مرتا پردی کارم جی امر میں مخنا دے
کرسان میونم کرسو کم بلنم کرسو کم سوسی نرا گئی کچارا کڑی گئی میں بدی ورز کی بھی زتی میں گئی نرزاد پکی کرساری ہوں تیوار مامرا دوا جو در وٹے بسی جمیلو باورتی اللہ مشتر بچی ادے دد ادے لاج دے ٹول پ قرضو کڑے دے حضور سمرا قرض بدی ولا کڑی خیر نو نامی اور بل نہ قرضو کپتل اور سلو نیم لگ کر پے برا با نی جمع شی وی سی اور انے غوڑی بھی سی تی میں بگی خزو کم کم زینے کما علاج میں کڑے کور کے بھی ہو غم نو بیمار ہوں میں بچی مرا تو بیمار ہے کم دے نہیں شہر سے میں بس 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 خیر خیر دے دے خیر خیر دے خیر دے بس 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 ادی ما په یو خبر پوی کا کله چې د زنانه خاوند وی او کله خاوند بیا په کټ پروزی د دنیا د سترګې څومره بدلې شي ار څه بدل شي زیا ته د بدلې شي په چا دیریږي کرونا دې کورونا دې بي زه تي دي کیږي خپل روړ ته ودرې کلې ور ته ودرې کلې ور دې لا بي زه تي کوي ار څه دې کیږي کی هغه مر باندې لوي کړې دي دا دې ما خاون سترګې بدلې شي ار څه منه شي ار څه نه نه خاون ور کړې دي دیواله رو خو این دی دلوی گڑی دی بچ چ پلاره من شو جس میم نش د زیا تر سی پر رو خو این اک بیار سے داسی دی ادی تا د سدا دا بلور د زیا دا واد دا د زیا دا ور کو ما شو موس می پس تر گڑی دا وای وای خدای پاک ترا تو وای بچیا تو خوم سل گئے وے سنگ تیرے کی مت ہوا ہے بس خطی رہی ہے اد میں سم وہی او خبر رات کوئی سبق سبق ہمارا مان لے بس مصر میں سم وہی ہے میں سم ولی ہوئی نم کا پے چکا پے منی ارسلان غواڑی سم وہی تو سوئم کی سبق ہوئے سلورم سلورم کی ہاں ہاں کم سکول کی سرکاری کے ہاں ہاں سب اڑے پلار سے چل دے زما پلا لاس ماتے بس سم نہ شو ہے ہاں ہاں گاڑی والے ہاں لاس مات چھے ستا سو چھوڑو لے سنگ چلی بچیا بس سم نہ یم کر نہ روٹے ون سے ہاں ہاں من سار سکول لم نہ ہر دو نہ ہر زی ہاں بیٹھو لو سنگ تیرے کی بس چھٹی شی بس بیا راشن بس ہم دا سے ناسی ہاں ہاں بس کل میں مو روڑے خور گن نہ ہاں تپلار تے خفے بچیا ہاں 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 پلار تم خفے ٹول سم خفے ہاں ہاں پلار لے دعا کے ہاں سو دعا ور لگے ایم یا اللہ چا پلار ہم روح سے روح سے یت والا ور کے ٹول مسلمان ہم سارے ہاں ہاں تلے جامی مامی سوک کی بچیا سو کملال نہ کہ بس اس لیے دل جامی وہ قسم یا چوی اسی سم زموں گے نہیں ادھے دا چتر دل گما تو خے دا دا تصویر دے دا تصویر دے زتا سوتا د خپل معاشره د هر مور د هر خور د هر بچی دغه د چتر دې د پاره خیمه چې دا اصل تصویر دی اده د دې سمره وخت شو چې تا د چپلې نه دی بدلی کړي قربان یا ډیر وخت شو چې خاون مې خوب شي وې کله خپل بلو کله بس امونسته وستا شو پل ټیم په پاس کوم نہ نو دیکھ خو خپلان دی لگی کندا خو بدیا پوند خوگی گینا ولی نزی وخت می می ټول خوگی کی دړ دونه کای
خو بس کی مجبوری بچی دی بیا تاسو خو مم دا مل چې بچی را ته غواړم مل می سوري سوري کیږي تا خو سړي رضیا ته سخت نه دادې ولی نه خو سو کوم از بیا دا خو جان مې چې پر دې جامې می پغاړې وی چو بل کیا غم په نصیب کی سمینی چیڑاول وینو چی وی کرا کی ہم پن نصیب نی کرے دی بچو تے سمے کم کرے جگ وقت پہ تیر کم چی خاور میں لو خوب یام گزارا کی او چوس کنے بیخی می نشتا جو تا خپل عبادت دا پار می می سنشتا اڈا گا پاتے شو ہاں بڑا گا پاتے وا زلا دے گل بیل گل بیل شو رے می دیر سی سوری سوری جو سی ہم دے دے نہ می سوک سے خبر دی ڈیر میڑا چڑی خوش ہوگم بس اللہ کلام شروع ہوگم پہ بس بچی بدلا سا دلا سا پکی بے وقت شکر بجلی میں نشتا بدل تے نشتے سم زما تاسو بغیر بجلی آمین دغه پکې وا هم زات دا لاس بابوزه ترول مل په دې 2000 سالي رښتم کې بابوزه دا لاس پکې دا ماشومان دلته ناستي راشي راشه تم راشه دوی په ډیرو شینو نه پويږي او کې دې شي په ډیرو خبرو پوئږي او دومره پوئږي چې زموږ مور جاړي ته څنګه نه خیم خی تاسو نوم دی کاشف کاشف ها ته سکول ته ځې نه پرې ولې مدرسې کې یو ها مدرسې کې هدي س داسې سوکو درلا ما ته وایې چې موږ په خپل کوشش وکړو زم ستاسو یې ما ستا کور ته راغلم سدا سوکو حسبی بس تاسو خو پی گئی نو چیر نه په کور کې کټ پوزی وی نه دا بس تاسو باندې میزان سپارلې دی نه می د خاون کار روزګار شتري نو دا زمانه مری را ګرانې شي زی بس پتا سو میزان سپاره او پاغل وی زاد نو بس تاسو ول خو پی گئی نو زی نو کار مل روانو لې شی او مو کا کور کې ماته ګډ رات روډې شی او یو شی زم میم نشته زی دا الله سرم دا یہ مطلب دار ہے چھ پدے کور کے صرف غم دے درد دے تکلیف دے او ویر دے فریاد دے جڑا دا او ستونزی دی کہ پدے زمانہ کے زتا سو تردی دا دیوالو نو خیمہ چھ کم زکی پردے کور شی او التا دا دیوالو نو دا حال شی آغا مورکے میں دوایانی رواغ استی رولا لگی مورکے مالا دوایانی مال راک ها دا تا سخره ها سمینه بچی سے زمان مجھے قرار دا میں مچ چل دگی کی جیا ها دا مور کڑے رضیا تو چڑے دا نہ واڑم چ دا نو رو جالی خو مون بن شاء اللہ تعالی ندی پدی غم کمول کی خپل ساتو او ان شاء اللہ تعالی دی له بخپل لاس ورکو دا بچی وزان ته رانز دی کو د ماشوم ته تاسو ګوره دی سره بودریګو